اشرف علي صاحب یو واقعه لیکلې ده ډېره مزیداره. هغه وایي زموږ د هندوستان کې یو سړی و کور ناست دی یو بچی دی هیله خبرې کوي جولۍ کې دی داسې ډبه ده موږ ورته ډبه وایو تاسو هم ډبه وایو ورته که نه ډبه ده د کور په مخ کې ونه ده ونه باندې کارغه کېناست دا بچی د جولۍ کې دے خپل پلار توئی ابا جان یہ کیا ہے او بابا جی دا سشے دے اور تمخن وئی جی بیٹا یہ کوا ہے جی بچیا دا کارغ دے چھ منٹ تیرو سی زوے بیا آوازو کی ابا جی یہ کیا ہے او بابا جی دا سشے دے او جی بیٹا یہ کوا ہے چھ درم زل تپوسو کو پلاریو خیارو تپوسو کو دیزوی دا بیا ورطوی جی بیٹا یہ کوا ہے خبلی بی بی تے آوازو کو بی بی تے آوازو کو دیکھو راشا اگر آلا مالا دمر یو کاغذ راوڑا شاید دا کاغذ منگلا پکار شی سزمانی روستو نمانگو گئے خطیب سے بوئی دادا ترسیدل گرانی تاسو سماوال وائے کنا وائے دی علاقی خلق ابو بوئی دالا شاید بی بی کاغذ راوڑا دا غدرے کرخی مخ کی راخ کلی چکم زوی تا پوس کر دے زوی بیا تا پوس کئی بیا کئی بیا کئی بیا کئی بیا کئی یو کم سلزلے تا پوس کرونو 99 دفعہ یو کم سلزلے تا پوسو کو ابا جی یہ کیا ہے اوئی جی بچے بیٹا یہ کوا ہے طبیعت ندے خراب کرے جی زار سرے ہوئے جی بچے کارغ دے کنا تیر وطا زمانہ دیر شکال تیر وطل ہر سمرچ تیر وطل جولائی والا زوان دے اب بابا خود خود اس ریٹائرمنٹ ملاوی دو کے دے روان دے بابا اس کمزور دے ہیلا ناس دے کٹ کی ڈڑے والدہ او دا زوی زوان دے اخبوتا ناس دے اگا کور دی اگا ونا دا مرغیر آلکی ناس دا بابا تا زور حالت یاد شو پوشوی آغا دے خپل بچی توئی بیٹا مجھے نظر نہیں آتا یہ کیا ہے اوہو بیٹا مجھے نظر نہیں آتا یہ کیا ہے آغا ابا جی کوا ہے اچھا لگٹیم تیروت دے بیاوئی بیٹا یہ کیا ہے ابا جی کوا ہے نا ابا جی جو زڑا ہوا تو غریب غلط شو دریم زل منٹ دو دری روز تو بیا ورتوی بیٹا یہ کیا ہے اگے بابا عقل دے ہوا سچ بس سڑے تمہارا مشر سڑے شرم وقت ہے کارغ دے کنا اگا آوازو کو اے بی بی تے آوازو کو تا تماوی لیو دا کاغذ صندوق کے ٹولو کے لاندے بکی دی دا بنا زایا کئی اگر سوچ کے شوا وی تو گورا ستا چکم خپل صندوق تے ٹول سامان لاندے ماتا طویلیو نبا زایا کئی غرز رالا شابا کاغذ رو وقت کاغذ کے 99 کرخی دی رونو تاریخ لکھ دے فلان کے سن فلان کے تاریخ وی بچیا دا کاغذ گورا تا مانا یو کم سلزل تپوس کڑے دے جواب ما لکھلے دے جی بیٹا یہ کوا ہے ماتانا دو زل تپوس کڑے دے تا دا مخینا دا سے غصہ شئی میں چما دا ڈبین غرزی ارتا ہوئی زی چو قتل جو وہ شرمی